السلام عليكم دوستانو، زه خان دي چې تاسو ته پته ده چې سوشل میډیا باندې چې کومه د انیل انګل او مراد چې کومه لانجه روانه ده، هغه خو ډېره تاسو ته پته سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده. نو اوس چې کومه نادیا ګل ده، هغې خبرې واورئ چې هغه خپلې خور متعلق څه ویلې ده. واورئ مسعود دی زما کشره خور په واده ده، هغې کړې وه حیانه، او چې هغې ته وي زما مور سره لیکلي کړي وي چې دغه دې دا چینې د لزه در کوم، خو په دې باندې به ډمتوب ممتوب نه کې. نو دا خبر تاسو ووری ده چې کومه ریشم ګل خبره ده کېده. اوس چې ریشم ګل چې ده کنه، هغه مسعود دې لاسه کړې وه چې دا د ډمتوب ممتوب به نه کوي، دا به عزت داره به دا مطلب عزت سره کور کې به ناست ای. نو دا نادیه ګل خپل خولې نه ده وویل چې دا عزت دپاره شوې وه، دې کې لیکل شوي وو مور سره د دې نادیه ګل غه چې دا به ډمتوب ممتوب نه کوي، دا ریشم ګل اسم به نه کوي، دا به عزت په عزت باندې کور کې به ناست ای، مسعود به سره واده کوي. نو بیا چې دی مسعود چې دی بیا دا به رواصله ډمتوب ممتوب ته ګانو مانو ته، نو دا ګډېږي مډېږي. نو خبره دا ده چې نادیه ګل چې ده هغه وی لګیا ده چې ریشم ګل چې دی هغې سره چې کم ظلم شوی دی مراد کړی دی، وای زه سره ولاړه یم. او هغې نه بعد څه شو چې نادیه ګل چې کومه یوه ده، هغې وویلو چې دې سره چې کم ظلم شوی دی، نو هغه ظلم داسې نه دی شوی چې دا څنګه چې دا خبرې کوي لګیا دی دا مراد چې ما وي دی باندې ډمتو ممتو پرېدو، لیکن دې ډمتو شروع کړو نه. وایي هر چا چې دی وایي ژوند خوښ دی چې ښه ژوند هغې له مېلو شي، لیکن وایي قلم چې دی د مراد نیلم ګل ته نه دي ویلي چې دا ډمتو پرېده، دا ګډاګانې پرېده، بلکې ورته ویل چې دا کوه. او نیلم ګل چې دی وایي اړو چې زه دا ډمتو ممتو پرېږدم، دوی یو ښه لارې ته راشم، لیکن خاوند یې نه منل. نو هغې نه بعد د دې خپل مینځ کې لانجه مانجه راغله، بیا وال جګړې راغلې. نو هغې نه بعد خبره تاسو ته پته ده سوشل میډیا ته راغله، هغې نه بعد فحاشي ویډیوګانې هغه ویډیو چې کومه تاسو ته پته ده چې هغه وایرل شوه، چې کومه دې کې بیا خبره راووتې. بیا چې دی نیلم ګل چې دی هغه خپله خور یاده کړه چې هغه هم چې دا وایي بدکاره ده، عیاشیانې غواړي، اور شرابونه څښي، نشې تماشې دا ټولې کوي لګیا دی. اور مراد چې دی هغه هم دکسې کوي، وایي لکونه روپۍ والی هغې نه بعد لاړ شي، اور بل ځای کې چې دی ډمتوب ممتوب وکړي، مطلب جنکیانو باندې پیسې میسې وشیندي، دلته ما باندې وګټي، هلته کې بل جنکیانو باندې وشیندي. نو دا خبرې چې دی بیا ډېرې مخامخ راغلې. او نادیه ګل چې دی اواز اوچت کو چې وایي زه چې دی وایي خپلې خور نیلم ګل سره یې ما، ولې چې هغې سره ظلم شوی دی. نو د دې به بالکل پورا چې دی یو تفصیل به چې دی رپورټ به جوړو چې دا څه شوي دي څه نه دي شوي، د دې به ټوله خبره وایي تاسو ته به مخامخ راولو به وایي لایو. دا نادیه ګل وویل. نو خبره دا ده چې دا ټوله لانجه چې دا ټوله خبرې دا یو دي. نو اسې چا خبره چې څومره چې پکې ګوتې وخې نو دومره تې غول جوړېږي، دا حساب دی. نو اوس خبرې کې خبر روزي لګیا ده، خبرې کې خبر روزي لګیا ده. نو دا به تاسو ته به ټول ثبوتونه بار راځي به یو نه یو ورځ، ولې چې دا چې کومې لانجې د دې خپل منځ کې روانې دي، دې کې معلومېږي چې مراد غلطي ده، نیلم ګل غلطي ده، مسعود غلطي ده، ریشم ګل غلطي ده، نادیه ګل غلطي ده، قطعه به ټول معلومېږي به. نو دوستانو دا ویډیو جوړول مقصد دا دی چې تاسو ته لږ معلومات وشي چې دا څه روان دي، دا څه حساب کتاب روان دی. نو دا ویډیو ډیره ډیره شیر کړئ، لایک کړئ، کمنټس کړئ. نو بیا به تاسو لپاره زه نوره یو ویډیو راولم. شکریہ.